ساعدني يا رحمن, اشرح صدري قرآن. نحمده ونصلي على رسوله الكريم, أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمندو لیدونکو او اوریدونکو او د قرآن پاک د زده کړې د پروګرام مینوالو شایقینو او ګرانو شاګردانو, د هر څه نه وړاندې تاسو ته نبوي تحفه او ډالۍ وړاندې کوم چې عبارت ده د السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته نه. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو, راځو د نن ورځې د درس آغاز او شروع ته. نو زموږ د نن ورځې د درس آغاز او شروع دا به د یو سل او پنځه شپیتم نمبر آیات مبارکه د سورة البقرې نه کیږي, او اختتام به وي په یو سل او نهه شپیتم نمبر آیات مبارکه د سورة البقرې سره. نو قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو, د هر څه نه وړاندې د دې څو مبارکو آیاتونو تلاوت ته تاسو غوږ کیږدئ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء
الفحشاء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. صدق الله العظيم. قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو، راضی دا د نن ورځې درس یو ځل ما سره تکرار کړي. اذ تبرأ الذين اتبعوا، اذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله كذلك يريهم الله أعمالهم أعمالهم حسرات عليهم حسرات عليهم وما هم بخارجين وما هم بخارجين من النار من النار يا أيها الناس يا أيها الناس كلوا مما كلوا مما في الأرض في الأرض حلالا طيبا حلالا طيبا ولا تتبعوا ولا تتبعوا خطوات الشيطان خطوات الشيطان إنه لكم إنه لكم عدو مبين عدو مبين إنما يأمركم إنما يأمركم بالسوء بالسوء والفحشاء والفحشاء وأن تقولوا وأن تقولوا على الله على الله ما لا تعلمون ما لا تعلمون. ما شاء الله. مصباح الدين ده أولاني دعاياتنا مباركة والولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا ما شاء الله كذلك يريهم الله أعمالهم
لهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. ما شاء الله. مصباح الدين كرة فنتبرأ كيس شيكي كرة دلتا اخفا كي معلش زكا د نون تنوين نورست شي رغلا ده فرغ علي چې دا یو حرف ده د حروف د اخفا نه ام دارنګي حسرات عليهم كيس شيكي حسرات کې اظهار کیږي حسرات کې اظهار کیږي ولی د نون تنوين نورست شي رغلا فرغ علي دا عين رغلا ده چې دا یو حرف ده د حروف د اخفا نه. ما شاء الله. قدرمند لیدونکو د پروګرام په دې برخه کې ولند د ملرو چیرته مزه بیا هم زمو سره پاتې شي. رحمان یا رحمان ساعدنی یا رحمان اشرح صدری قران. بیا هم خراغ لاست خدا دوهم نمبر آیات مبارکات دریم نمبر آیات مبارکات اول ولا حسیب الله جانم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا حلالا طيبا ولا اتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله العظيم. ما شاء الله. حسب الله جانا دا طيبا ولا تتبعوا كسشيكي إذغام سردي غنيكي. ما شاء الله. أو دلتا دا دي بمنسكي دا صوت لا موير أغلي دا راغلی دا د کم وقف علامه ده دا دلته وقف نکي دلته به وقف نکي دا د الوصل او لا څه شي دا رمز ده نخه ده علامه ده دلته به سړی وقف اونکي حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان. افرین دا سلورم نمبر آیات مبارکه ته اول ولا سبت الله جانا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون صدق الله العظيم. هذا أول نمبر آيات مباركة ولا سميني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ تبرأ الذين تبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. ما شاء الله. دا دوهم نمبر او دریم نمبر آیات مبارکته و نزدانی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريحم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا
ولا تتبع خطوات الشيطان خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. تدري من سلورة من برايات مباركة ولا أصري. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ما شاء الله. قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو، راځو د درس بلې برخې ته چې هغه ساده ترجمه او تفسیر ده. نو قدرمند لیدونکو، په مخکې درس کې تاسو ته ذکر شول چې دا مشرکان چې دي، دا د خپلو معبودانو باطله سره داسې محبت ساتي لکه د الله سره د محبت په شان، یعنی معبودانو باطله سره داسې مینه ساتي لکه د الله سره د محبت په شان مینه ورسره صادقه. نو دی آیات مبارکه کې، آیاتونو مبارکه و کې په میدان د محشر کې، یعنی قیامت پر ورځ کې، د دې مشرکان او د دې شرکونکو او د دوی د معبودان باطله و حال الله رب العالمین ذکر کوي. اذ تبرأ الذين اتبعوا، کله چې بیزاره بشي هغه کسان، اتبعوا چې تابعداري کړی شوی ده د چا تابعداري؟ اے غلط سرداران ول په دنیا کې، دارنګي غلط رهبران ول، او غلط پیران او ملایان ول، او غلط مشران ول. نو چې چا د دوی تابعداري کړي په دنیا کې، په ورځ د قیامت د غلط مشر، غلط رهبر، غلط سردار، غلط پیر او ملا، دا به بیزار شي د هغه کسانو نه چې چا تابعداري کړي په دنیا کې. من الذين ده كساننا اتبعوا، چې د دوی تابعداري کړې و، یعنی د هغې تابعداري کړې و غلط رعیت ته. نو دا خپل مشران چې دي، دا د خپل غلط رعیت نه به په ورځ د قیامت څه شي؟ دا بیزاره به شي او جدا به شي. تر ورأوا العذاب، او دوی به وویني عذاب، وتقطعت، او پری بشی بهم الاسباب، په منځ د دوی کې هغه اسباب د خپل ولی، پری بشی بهم الاسباب، په منځ د دوی کې هغه اسباب د خپل ولی. غلط کشران ول، غلط تابعدار ول، د خپل غلطو مشرانو تابعداري کوله. نو په ورځ د قیامت چې کله دا دواړه قسمه خلک عذاب الهي د الله عذاب وګوري، نو د یو بل نه به بیزار شي. څه شی بشي؟ بیزاره بشي. نو ځکه ما او تاته وایي چې اوس کم عالم پسې روانې، کم پیر پسې روانې، کم رهبر پسې روانې، او کم مشر او کم سردار پسې روانې، نو هغه به اول د قرآن او د سنت په میزان کې بیتلی، په ترازو باندې بیتلی، د قرآن او د حدیثو په ترازو کې بیتلی چې دا صحیح مشر ده او که غلط مشر ده. نو که قرآن درته وویلی، که حدیث در رسول الله مبارک نه تاسو ته معلومه شوه چې دا صحیح مشر ده، صحیح مولا ده، صحیح عالم ده، صحیح لیډر ده او رهبر ده، نو بیا پس له هغې نه بیا د هغې پسې رواني، او د هغې سره به تعلق ساتي، او د هغې سره به مینه او محبت ساتي او علاقه به ورسره ساتي. کینی غلط تابعین او متبوعین، دا به په ورځ د قیامت د یو بل سره به یې جنګ وي. څه شی به وي؟ د یو بل سره به یې جنګ وي. کله به داسې وي، داسې خلق هم وي تابعین او متبوعینو کې، چې مشران به هم ګمراول په دنیا کې، او کشران به هم ګمراول، نو یو بل باندې به لعنت وایي. څه شی به وایي؟ په یو بل باندې به لعنت وایي. لکه د هغې ذکر راغلی ده قرآن پاک، کلما دخلت امة لعنت اختها حتى اذا اداركوا فيها جميعا قالت اخراهم لاولاهم ربنا هؤلاء اضلونا فاتهم عذابا ضعفا من النار. نو کله به داسې وي چې هغه مشران به صحیح وي، خو کشران به ورسره صحیح وي، کشران به غلط وي. د هغې ذکر هم بیا سورت النحل کې را روان ده. ربنا هؤلاء و اذا را الذين اشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاءنا الذين. نو دا به په ورځ د قیامت دوی په منځ کې جنگ وي. وقال الذين، او به وایي هغه کسان، اتبعوا چې هغوی تابعداري کړې وه، لو ان لنا کره
وای کچیری وای مونږ د پاره کرتن دوباره تلل دنیا ته فنتبرأ منهم نو مونږ به بیزاره شوي وو منهم د دې خپلو مشرانو نه کما تبرأوا منا لکه څرنګه چې دوی بیزاره شو نن زمونږ نه وای کاشکې چې دا کشران به وایي چې کاشکې بیرته دنیا ته تلل وای که بیرته الله دنیا ته لیږلی وای نو داسې به مونږ بیزاره شوي وای د خپلو مشرانو نه لکه څنګه نن چې دوی مونږ نه بیزاره دي کذالک دارنګې سرنګې کذالک دارنګې سرنګه چې الله دوی ته عذاب وښود نو دارنګې به ورته یوریهم الله وبخئ دوی ته الله تعالی اعمالهم هغه ناکاره عملونه د دوی په ورځ د قیامت به هغه ناکاره عملونه دوی ته وښیي حسرات علیهم د پاره د افسوسونو په دوی باندې د افسوس د وجې نه چې په دې خپلو ناکاره او ناوړه اعمالو باندې افسوس وکړي وما هم بخارجینا او نه به وي دوی بخارجینا وتونکي من النار د اور نه یا ایها الناس ګوره مخکې مسله د توحید د الله د وحدانیت بیان شوه سره د دلایلو نه نو ګوره د هغې تعلق د چا سره و د عقایدو سره وه اوس بله هغه صحیح مسله بیانوي بله مهمه مسله چې حلال او پاک خواړه دي ښه پاک او حلال خواړه دي او دا آیات هم علماو کرامو ذکر کړي چې د مشرکانو باره کې نازل شوی ده چې دوی به بحیرا صایبه او وسیله او حام دا به یې په ځان باندې حرام کړي وو نو په دې آیات مبارکه کې په دوی باندې رد ده چې حلال شیونه په ځان باندې مه حراموي یا ایها الناس ای خلقو کلو خوری مما د هغه څه نه فی الارض چې په ځمکه کې دي حلالا طیبا حلال پاک ولا تتبعوا او مروانیږئ تعبیداري مه کوئ خطوات الشیطان د قدمونو د شیطان پسې انه بشک دا شیطان لکم ستاسو دپاره عدو مبین دشمن دخکاره انما یأمرکم بشک حکم کوي تاسو ته دا شیطان بالسوء په ناکاره کارونو سره والفحشاء او په بحیایی سره وان تقولو او دا حکم درته کوي وان تقولو او دا چې ووایي تاسو جوړ کوي علی الله په الله باندې ما هغه خبرې لا تعلمون چې تاسو پرې پوه نه لرئ ورباندې پوهیږئ نه نو دا شو نن ورځې درس قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو الله دې وکړي چې ستاسو دا نننی درس په سمه توګه زده شوی وي وخت اجازه نه راکوي قدرمندو لیدونکو تر بیا چې موږ ستاسو په درانه چوپړ کې حاضریږو تاسو په لوی او بخونکي څښتن تعالی سپارو الله مو حافظ ناصر او مددگار شه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا